Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The first year the chemistry second number chapter start kade ho. او په دې سیکنډ نمبر چپټر کې پریویس چې زموږ سره کم کلاس وو هغه د سپیکټرم حوالې سره وو. نن به موږ د هایډروجن سپیکټرم باندې خبرې کوو. هایډروجن سپیکټرم به موږ څه ته وایو او هایډروجن سپیکټرم به موږ څنګه پیژنو؟ راځو ټاپک سایډ ته. هایډروجن سپیکټرم په دې باندې به بحث کوو او بالمر سیریز په دې باندې به هم بحث کوو. هایډروجن سپیکټرم زه یو ټیوب راواخلم، یو ګلاس ټیوب راواخلم او په دې ګلاس ټیوب کې زه هایډروجن ګیس راواخلم. په دې ګلاس ټیوب کې زه سره واخلم هایډروجن ګیس راواخلم. د دې ټیوب یو سایډ ته، یعنی فار ایگزامپل زموږ سره په دې کې پلیټ لګېدلې وي، سه کیتوډ اینوډ پکې لګېدلې وي. د دې یو سایډ زه د پازیټیو ټرمینل د بیټری سره اٹیچ کوم، بل سایډ د بیټری د نیگیټیو ټرمینل سره اٹیچ کوم. یو میرا پازیټیو سره اٹیچ کو، یو می د نیگیټیو سره چې دا می اٹیچ کو، کدا می اٹیچ کو، میز اینوډ کې توڑ خبره کوم. نو چې کله ما دا اٹیچ کو او په دې ټیوب کې دنه هایډروجن ګیس موجود دی او دغه هایډروجن ګیس دلته یو پمپ لګېدلې وي، دغه پمپ ته موږ وایو ویکیوم پمپ. څه ته وایو؟ ویکیوم پمپ. د دغې ویکیوم پمپ په ذریعه باندې منګ څه چلو کو؟ منګه د هایډروجن ګیس دنه چې کم پریشر دی دا منګ کم کو. ځکه که فرض کا منګ د هایډروجن ګیس پریشر منګه میر کو، نو دا خو فرسټ ټایم باندې که فرض کا منګه دا کو نو 180 ایم دی، دا به منګ لګ کمو ریډیوس کو. نو چې کله منګ ریډیوس کو د پدی پم باندې به ریډیوس کو. نو چې کله منګ د هایډروجن کم پریشر دلته پر ایک ټیوب کې موجود دی دا من کم کو، ریډیوس کو. نو چې کله موږ ریډیوس کو او دلته موږ دا کم سورس اپلای کړی دی نیگیټیو ټرمینل پازیټیو ټرمینل سره چې کم موږ سورس کنیکټ کړی دی، نو په دې ځای کې دنه دا هایډروجن ګیس موجود دی په دې ټیوب کې. نو چې کله په دې ځای کې ګیس پریشر موږ کم کو، نو په دې ځای کې بیا داسې س لاین پروډیوس شو، س ریز پروډیوس شو. دغه ریز چې کم ریز په دې ټیوب کې د چا نه پروډیوس شو؟ د هایډروجن ګیس نه پروډیوس شو. دغه ریز موږ راواخلو، دې ته یو سلیټ کیږو. سلیټ څه ته وایي؟ یو لانګ اوپننګ ته وایي. دا زموږ سره یو لانګ سیز دی او په دې ځای کې داسې یو هول موجود دی. څه پکې موجود دی؟ یو هول موجود دی. او د دې هول نه زموږ سره دا لایټ، دا ریز داسې پاس کیږي او دې ځای کې موږ ورته یو بل سیز کیږو. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ پریزم وایو. د پریزم کار څه دی؟ چې کله د پریزم نه لایټ پاس کیږي، آرډینری لایټ یا داسې نور لایټس څه پاس کیږي چې په هغې کې ډفرینټ ویو لینتھ، ډفرینټ کلرز موجود وي. نو د دې پریزم کار داسې وي چې کله د دې ریز، دا ریز دا موږ د دې پریزم نه پاس کړو، نو دا به داسې فور ډفرینټ کلر پروډیوس کوي، یعنی کلر به پروډیوس کی. او دغه کلر به څه وي؟ دغه کلر به اکچولی په دې کې به کم چې بیک گراؤنڈ دی دغه به ډار بیک گراؤنڈ وي، خو لائن به پکې څه وي؟ برایټ وي. د برایټ لائن مقصد سره، د برایټ لائن مقصد داري کلر لائن پکې بیک گراؤنڈ به څه وي؟ د دې چې کم پلیټ ته کم بیک گراؤنڈ دی هغه به بلیک وي، او د دې چې کم کلر پروډیوس کو دا به څه وي؟ دا به کلر وي یا به ورته موږ برایټ وایو. لکه فار ایگزامپل ما په دې وایډ باندې شو کړی دی، دا دا اکچولی زموږ سره سره دا زموږ سره کلر سپیس دی. په دې بلیک بیک گراؤنڈ کې څه دی؟ یو لائن پروډیوس. نو اکچولی هایډروجن سپیکټرم دا زموږ سره یو قسم لا ټایپ دی د چا؟ د اټامک سپیکټرم. ٹھیک شو؟ یا داسې هم ویلی شي چې دا یو اگزامپل دی هایډروجن سپیکټرم د چا اگزامپل دی؟ دا د لائن سپیکټرم یو اگزامپل دی. ځکه چې په دې ځای کې زموږ سره کم بیک گراؤنڈ دی او دا بیک گراؤنڈ زموږ سره سره بلیک بیک گراؤنڈ دی، په دې بلیک بیک گراؤنڈ کې لائن پروڈیوس شو. ځکه موږ داسې وایو چې هایډروجن سپیکټرم دا زموږ سره سره دا د لائن سپیکټرم یو ټایپ دی. نو چې کله دا لائن پروډیوس شي او دا لائن دا چا د وجې نه پروډیوس شو؟ چې کله موږ د پریزم نه پاس کوو، نو دا پریزم کار سره دا صرف د قچل کوي چې د دینه کله لائټ پاس کیږي دا په اسینډینګ آرډر کې یا په ډیسینډینګ آرډر کې د لائټ د قریز د لائټ سری دا کنورټ کی یو ډیفرنٹ ویو لینتھ کنورټ کی.
سته کنورت کی یو ڈیفرنٹ ویو لینتھ کنورت کی نو پدی زگی کی دا کلر چی پروڈیوس شو دا فور کلر پروڈیوس شو دی فور کلرز تے بالمر سیریز یو تو ویل دا بالمر سیریز یو تو ویل دا یو سائنٹسٹ اے دا ہی نیم دے جی جے بالمر او 1884 کی د دې سټډي وکړه نو دې سیریز ته سنو مو او دې سیریز ته بالمر سیریز ویلو خدا سیریز چې کوم راغې دا فور کلرز چې راغلو د دې ویولنت ډیفرنو ویولنت ویل ډیفرنو ویولنت از کا ډیفرنو چې د هر یو لایټ سوی فریکوئنسی یا د هر یو کلر چې کوم لایټ کلرز وی دغه فریکوئنسی جدا جدا وی ایکچولی بس دا خبر ہوگا ماں چکل انرجی سوائی سا سوائی ای سوائی نو ایف و سوائی ایف زمان سر سر پریکوینسی را ای زمان سر سر انرجی را نو چکل انرجی سوائی پریکوینسی با سوائی چکل پریکوینسی سوائی ویولینت بسوی ویولینت با کامی دے خبر مقصد دارے چی فریکوینسی او انرجی انورسلی ریلیشن دے چاہتے ریلیشن دے ویولینت دلتا با ویولینت سوی ویولینت با کامی نو چکل ویولینت کامی نو سبب وی انرجی بسی وای دا انورس ریلیشن چې کله انرجی سه وی کم وی فریکوئنسی کم وی نو سبب وی ویولنت بسی وای نو د دې په خپل منس کې ډیفرنت ویولنت راغلو نو ځکه زمنګ سره د دې کلر جدا دی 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 ځکه د دې کلرز ویولنت ډیفرنس د دې کې سره ډیفرنس دی په دې کې انرجی ډیفرنس دی په دې کې فریکوئنسی ډیفرنس دی د دې د وجه نه د ویولنت هم ډیفرنس پکې دی نو چې کله دغه ریز راغلو دغه ریز پروډیوس شو د پریزم نه پاس شو فور کلر پروډیوس شو د ته من بالمر سیریز وی روزه کړه ساينټیسټ نیم اف فرست ټایم باندې دی سټډی کړو په 1884 کې نو خپل نوم یې ولا ورکو او دا په کوم ریجن کې وو دا په ویزیبل ریجن کې ویزیبل ریجن هر هغه ریجن ته وي چې کوم ریجن موږ ته په سر باندې راځي په نظر باندې راځي په سر باندې راځي په نظر باندې راځي اس کا فرض کا دغه فور کلر پروڈیوس شو دغه فور کلر زمنګ سره کم کلر زی پاغي کې یو نمبر زمنګ سره داسې کلر زو وایلیټ لاینز زو وایلیټ لاینز دغه وایلیټ لاینز زمنګ سره سری دا زمنګ سره کلر زی نو داغي کلرز داغي ویولنت سومرو داغي ویولنت 410 نینومیټر دا چې کم کلر پروڈیوس شو فار ایگزامپل دا کلر او دا کلر هر یو کلر پکیو فار ایگزامپل دا او یا دا یا بداوی یا بداوی نو پدې کې زمنګ سره سره پدې کې زمنګ سره دا یو سره دا وایلیټ لاین پروڈیوس شو د دې ویولنت څومره دی 410 نینومیټر آر سره په انسترم کې هم دا غسه شي 4100 انسترم دا انسترم اکچولی په خپل یو ساينټیسټ نیم دی او دا سشي دا یو موس منګ یو یونټ ریپریزنٹ کردا یو قسم له یو یونټي خو انسټرم دا ساينټیسټ نوم دی او دا موږ په عام ای باندې نه ریپریزنٹ کوو د ای د پاسه چې داسې نشانو کو زیرو نشانو کو مو چوت ډیګری وایو دغه نشانو کو نو دا زموږ سره اکچولی سره دا زموږ سره انسټرم دی دا انسټرم برابر دی ٹھیک شو ها دویم نمبر کار زموږ سره پروډیوس شه بلو وایلیټ سشي بلو وایلیټ د دې ویولنس سره 434 نینومیټر آر 43-40 انسترم دا د دې سره دا د دې ویولنت دا د دې سره ویولنت بیا زموږ سره بل سره بل نمبر کلر کم یو پروډیوس شه دا هی نیم سره گرین بلو گرین نه بلو گرین پروډیوس شه د دې ویولنس سره 486.1 نینومیټر دی آر 448 انسترم دا زموږ سره سره 48-61 انسترم دا هم زموږ سره یو په نینومیټر کې بل په انسترم کې دا د بلو گرین دا دی ویولنت او ماته ستاسو دا خبر وکړه چې کله ویولنت سیوا وی نو انرژي به کم وي فریکوئنسی به کم وي چې کله ویولنت کم وی انرژي به سیوا وی فریکوئنسی به سوي کم وی چې فریکوئنسی کم وی انرژي کم وی ویولنت به سیوا وی مینز انورس ریلیشن دی بیا زموږ سره فورت نمبر چې کم کلر دی ریډ لاین پروډیوس شو دا هم یو کلر پروډیوس شو د دې ویولنت څومره دی د دې ویولنت 656.2 نینومیټر یا په انسټرم کې مونږ اخلو 65-62 انسټرم دا د سری دا د یعنی او نینومیټر کې د دې او په انسټرم کې د دې سری د دې ویولنت د دې برابر دی دا زموږ سره فور کلر پروډیوس شو او دا فور وانه کلرز دا زموږ سره پس کې په ویزیبل ریجن کې یعنی په نظر باندې راتلو ویزیبل ریجن څه ته وایي یعنی په نظر
ویزیبل سیریز وته هم وای او ایکچولی زمون سره چې کم سیریز دغه شویری دا سیریز دا هایدروجن سپیکٹرم نه راوتری هایدروجن چې کم لایټ پروڈیوس کړو کم ریز پروڈیوس کړو هغه موږ د پریزم نه پاس کړو دا هغه زمون سره دا فور کلرز دي او دا فور فرست ټایم باندې بالمر سټڈی کړو نو زکه وته بالمر سیریز وای د دینه علاوه 5 نور کلرز دي فائیو نور اسپیکٹرم پروڈیوس دی ایکچولی اسپیکٹرم ڈیفینیشن من کړی دی چې اسپیکٹرم څه ته وایي اسپیکٹرم دې ته وایي د کلرونو یو پټی دې ته موږ اسپیکٹرم وایو نو ایکچولی زموږ سره دا فور چې ون چې کوم دی دې ته موږ بالمر سیریز وایو د دې نه علاوه فائیو نور زموږ سره سری سیریز دی نو په هغې باندې هم لږ بحث کوو او دغه فائیو سیریز چې دي دا د ډسکور په نوم باندې یعنی چې چا ډسکور کړي دي د هغې په نیم باندې د عقل ساینټسټ په نیم باندې رضو پا اغی بانی لگ بحث کو زبا دیسی دلتا یو ایٹم واخلم او دا دی ایٹم نا گیر چا پیرا دا سی ستاوزوی شیلز تاوی ستی تاوی شیلز تی تاوی دیکھ شو دا قشان تاسو ایٹم واخلی او پا دی که دا قشان سیون شیلونا را کئی یا سیمپل دا سی هم لیکلی شی دا سی لائنز را کئی تقریبا سیون لائن دا سی را کئی زکا چی سیون شیلونا نی نو تاسو دا سی سیون لائنز را کئی ٹھیک شو ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون دا زمان سر سیون لائن دی دی این ون دی دا زمان سر سری دا ون دی دا ٹو دی دا تھری دی فور دی فائیو دی سکس دی اینڈ سیون دی دا زمان سر شیلون دی رازو دی سیریز طرف تا چه دی نه علاوه فائیو نور کم سیریز دی پا اغمانی لگ بحث کو آگے کے اولنے نمبر دے زمن سرا لیمن سیریز بعض ٹیچر ہوتا لیمن سیریز ہوں وہی نو لیمن سیریز زمن سرا کم یو سیریز دے فار ایگزامپل دا زمن سرا فرسٹ نمبر شیل لے کم نمبر شیل لے فرسٹ نمبر شیل لے دی فرسٹ نمبر شیل تا دا سیون شیل نا الیکٹران جمپ لگے دا سکس شیل نا الیکٹران جمپ لگے دا ففتھ نا دا فور نا دا تھرڈ نا دا ٹو نا فرسٹ الیکٹران جمپ لگے نو دا خبره په ذهن کې نوٹ کړئ چې کله الکترون انرژي ابزارف کی اکارډنګ ټو چا اکارډنګ ټو بوهر اټامک ماډل انرژي کله ابزارف کی دا بدلو ورشل نه لوور شیل کم شیل دا وای چې کم شیل نیوکلیس دی نزی دا بدلو ورشل نزی هایر شیل وایي دلته چې را کم سپیکټرم منګوایو دا کم سیون شیلز منګوایو ګوره دا موږ د هایدروجن وایي ځکه بعضی سټوډنټ دا کوېشن کوي چې په هایدروجن کې خو یو شیل زه خو نه چکر اتا اس گولے انرجی اور کہ دا انرجی دا دویم شیل برابر شو نو بدی کہ دویم شیل پروڈیوس دریم سلورم پنزم شپغم دا سیون پورے بدل شی دا غنا بعد بر دین الیکٹران ریموو کی نو چی فاس نمبر شیل کی الیکٹران موجود وی او دا انرجی گین کری نو دا بس زی دا بر زی کہ فار ایگزامپل سیکنڈ تا لاڑو تھرڈ تا لاڑو فورتھ تا لاڑو ہر یو تا لاڑو نو چی کر دا ماوس بیک کی گی بیر تر ازی کم زگی دا چکل انرژی دا لوز کی بیا بیا سیکنڈ شیل ترازی یا با تر ترازی یا فرسٹ ترازی ہر یو شیل ترازی چکل دا سیون نا دا سکس نا دا فائف نا دا فور نا دا تری نا دا ٹو نا ون نمبر شیل تا کم الیکٹران رازی او دا انرژی لوز کئی نو دا با یو سپیکٹرم پروڈیوس کئی یو سپیکٹرم اٹامک سپیکٹرم دے یو لائن سپیکٹرم دے نو چکل زمان سرا یو لائن سپیکٹرم پروڈیوس کئی نو دغه لائن سپیکٹرم دغه لائن سپیکٹرم ته موږ څه وایو دغه لائن سپیکٹرم ته موږ وایو لیمن سیریز بوت وای او دغه لیمن سیریز دا یو ساينټیسټ او دغه نو مو لیمن دا فور فرست ټایم باندې دا د سټڈی کو نو زکه ول خپل لیمر کو او دا په کم ریجن کې لري دا په الټرا وایلیټ ریجن کې لري او په 1915 کې دا دی ډیسکوري وکړه دا چا د دغه د دې لیمن سیریز څه ته وایي چې 7 6 4 5 3 ٹو دا دینا الیکٹران رازی فرسٹ نمبر شلتا او دا کم انرجی ایمیٹ کئی کم سپیکٹرم پروڈیوس کئی دا دی خبری مقصد دارے چی پا لیمن سیریز کی با دا این ون ویلیو سوی شیل نمبر فرسٹ وی شیل نمبر فرسٹ مقصد دارے چی شیل با اولنے نمبر شیل وی الیکٹران برازی اینی ہائیر شیل نا پر ایگزامپل سیکنڈ ڈے تھرڈ ڈے فورتھ ڈے ففتھ ڈے سکس ڈے دا ہر یو شیل نا چی الیکٹران رازی فرسٹ نمبر شیل تا او دا کم انرجی لوز کئی کم سپیکٹرم پروڈیوس کئی نو دے تبا منگ سو ہوئے دے تبا منگ لیمن سیریز ہوئے نا این ویلیو با فرسٹ وی زکر چی شیل نمبر فرسٹ ڈے او ہائیر شیلو نو بسی نو فرسٹ نا علاوہ چی کم شیلو نی دا زمان سر ٹول ہائیر شیلو
بیا زمون سره دویم نمبر د تمن بالمر سیریز وایو او دا زمون سره په ویزیبل ریجن کې لري دا زمون سره هم په نظر باندې ناراضي ویزیبل ریجن زمون سره صرف په نظر باندې ناراضي بیا زمون سره الټرا وایلیټ او یا زمون سره انفراریډ ریجن دا ځوان زمون سره په نظر باندې ناراضي ویزیبل ریجن صرف په نظر باندې ناراضي او د دې سټڈی چا کړو د دې سټڈی بالمر کړو او دا خبرې په منګه وو بالمر طرف ته راځو چې د دې لپاره به شیل کمې وي د دې لپاره به شیل این ون سیکنډ نمبر شیل وي یعنی الکترون به راځي د ترډ شیل نه د فورتھ شیل نه د ففتھ شیل نه د سکس شیل نه او د سیون شیل نه به راځي سیکنډ نمبر شیل ته او دا چې کومه انرژي لوز کی د دغه انرژي لوز کولو نه چې کوم سپیکټرم پروډیوس شو کوم سپیکټرم راځي دغه سپیکټرم ته به موږ څه وایو دغه سیریز ته به موږ څه وایو بالمر سیریز وو سب ہوتا ہوئیو بالمر سیریز ہوتا ہوئیو او ددی رفارا این وان سرے سیکنڈ نمبر شیل لیں این ٹو سرے این ٹو مقصد سرے این وان مقصد دارے چکم شیل تدار ازی او این ٹو مقصد سرے چرا دغی نکم ہائیر شیلو ندی نو آغا زمان سرے سرے 3 دے 4 دے 5 دے 6 دے اس سے ہوندے ددی نبا الیکٹران جمپ لگے سیکنڈ نمبر شیل تا دا با انرجی لوز کی نو چکل انرجی لوز کی یو سپیکٹرم با پروڈیوز کی یو سیریز با پروڈیوز کی سنیم ہوتا ہوئی بالمر سیریز نیم ہوتا ہوئی دا په کم ریجن کې دا په ویزیبل ریجن کې د دې ڈسکوری ڈیٹ سره ڈیٹ 1935 او دا نیم د چاره د ساينټیسټ نیم دی بیا 3 نمبر زمون سره سره دې زمون پاسکن سیریز وایو دا پاسکن سیریز دا په انفراریډ ریجن کې په دې باندې هم بحث کوو چې انفراریډ ریجن د دې ویولن پسې او د الټرا وایلیټ ریجن ویولین پسې او د ویزیبل په دې باندې لږ وروسته بحث کوو خو د دې لپاره به د ان ویلیو سوی د ان ون ویلیو تړ نمبر شیل وي د دې خبرې مقصد دا دی چې تړ نمبر شیل ته به الکترون رالویږي د فورتھ نه د ففتھ نه د سکس نه د سیون نه او دا چې کومه انرژي لوز کی او د هغې نه کوم سپیکټرم پروډیوس شي هغه سپیکټرم دا به موږ څه پاسکن سیریز هغه سیریز به موږ پاسکن سیریز وایو او دا په کم ریجن کې انفراریډ ریجن او د دې ډیټ سره په کم ډیټ کې د ډیسکوري شوی و په 1896 کې د دې ډیسکوري شوی و ها بیا زمون سره بل یو دی فورث ون بریکټ سیریز بریکټ سیریز زمون سره دا هم په انفراریډ ریجن کې چې کم په نظر باندې نه راځي د دې لپاره ان ویل ویلو د ان ویل د ان ون ویلو بس ای فورث وی یعنی فورث نمبر شیل نه فورث نمبر شیل ته الکترون جمپ لګی د کم نه د ففتھ نه د سکس نه د سیون نه او دا به انرژي لوز کوي چې کله انرژي لوز کوي یو سپیکټرم به پروډوس کوي یو سیریز به پروډوس کوي دغه سیریز به مونږ بریکټ سیریز وایو دا په کم ریجن کې په ای آر ریجن کې انفراریډ ریجن وته وي او په 1922 کې په 1922 کې د دې ډیسکوري شوی بیا زمون سره ففتھ ون زمون سره سره پیپن سیریز هم د ساينټیسټ نیم دی دا ټول د ساينټیسټ نیم دی ٹھیک دا دا غي دا ډیسکوري کړي د خپل نیم ول اور کړي دا په کوم ریجن کې دا هم په انفراریډ ریجن کې ډیسکوري ډیټ یې سره په 1925 کې د دې ډیسکوري شوی و د دې لپاره ان ون سری یعنی ففتھ نمبر شې ففتھ نمبر شیل تا چې کوم الکترون جمپ لګی د کوم ځګینا د هایر شیل نه ګوره د لوور شیل نه نو چې کله د لوور شیل نه الکترون هایر شیل ته ځي دا انرژي ایمیټ کوي نو دا انرژي ابزارب کوي په دې خبرو باندې سوچ کو نو د 6 نه د 7 نه چې کله الکترون جمپ ولګي د 6 شیل نه د 7 شیل نه ففتھ نمبر شیل تا دا کوم انرژي لوز کی کوم سپیکټرم جوړ کی هغه سپیکټرم تا هغه سیریز به موږ څه وایو هغه سیریز به موږ وایو پیپن سیریز په 1925 کې د ډیسکوري شویل دا لاسټ ون دا اوسوس ډیسکوري شویل خو په بوک کې نه دی شامل د دې سروم نه هم پری سیریز دا هم په انفراریډ ریجن په آی آر ریجن کې دی خو د دې کې به د ان ویلیو سی وی ځکه چې دا بره چې کم دی دا را 5 نمبر شیل لے دا لاسٹ ون چې کوم دی دا را 6 نمبر شیل لے د دې خبرې مقصد دا ری چې دا 7 نمبر شیل نه بس صرف 6 نمبر شیل ته الکترون جمپ ولګي او دا چې کم لایټ ایمیټ کی کم انرژي ایمیټ کی کم لایټ ایمیټ شو دا لایټ یو سپیکټرم ور کی یو سیریز ور کی دا سیریز ته موږ سو یو همپری سیریز او دا په کم ریجن کې په آی آر ریجن کې زمون سره دا 400 نه واخلا د 400 نینو میټر نه واخلا د 800 نینو میټر پورې
د دې پمنس کې یعنی دا چې کم وی د دې پمنس کې چې کم سوی ویو لینث وی د کم زګینه والا د 400 نه والا د 800 نینی میټر پر د دې پمنس کې چې کم ویو لینث وی نو دا زمون سره ویزیبل ویو لینث سوی ویزیبل هغه ویو لینث وی چې کم په نظر باندې راځي بیا د دې نه لاندې چې کم په نظر باندې نه راځي اغه تم سوایو الٹرا وایلیټ ریجن د دې نه بره چې کم زمون سره وی اغه تم سوایو اغه تم وایو IR region, infrared region. So, infrared region, the Earth's own nanometer, na che kala de wavelength high shi, ya the 400 na che wavelength shi kam shi, ultraviolet region, infrared region. Da basi waki gi, da che kala kam shi. Da dwana mang ta pa nazar bani na razi, mang ta kam pa nazar razi, aghe ta mang visible wayo, da mang ta pa nazar bani razi. Da 400 nanometer na wakla, da 800 nanometer. دا زمون سره سو دا زمون سره هایدروجن سپیکټرم او په هایدروجن سپیکټرم باندې مملکی خبره وکړي او بیا زمون سره بالمر سیریز ته وای دا هم تاسو پیژندو چې بالمر یو ساينټیسټ او اغه څه چل کړو اغه یو سیریز ډیسکور کو اغه سیریز اغه بینټا اغه سپیکټرم ته خپل نوم ورکو او د 1884 کې د دې ډیسکوري شوی